زندگی نه ډیر خفه سړی روان دی، زندگی نه ډیر خفه سړی روان دی، د خپل مرګ په اراده سړی روان دی. زندگی نه ډیر خفه سړی روان دی، د خپل مرګ په اراده سړی روان دی. دا به خاورې پرمختګ په لاره لاړ شي، دا به خاورې پرمختګ په لاره لاړ شي، چې د بل په اشاره سړی روان دی. او که هر څومره ځان هوښیار ګڼې نادانه، که هر څومره ځان هوښیار ګڼې نادانه، در سره یو نادیده سړی روان دی. سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو، ستاسو ورور او ستاسو ادبي ملګری صالح نادان یمه. او یو ځل بیا تاسو سره په آینی خپرونه کې حاضر یمه، په دې هیله یمه او تمه یمه چې روغ جوړ به او د صحت په جامه به یې. مینهوالو، زموږ د پروګرام مرام مقصد دغه دی چې موږ د ځان سره هغه شاعران او لیکوالان راواخلو چې هغه د شیشې نه، یعنی د ولس نه پناه وي، او هغه تاسو سره معرفي کړو. نن مو هم یوه هڅه کړې ده، یو کوشش مو کړی دی چې دغه آینی پروګرام کې مو د ځان سره یو میلمه میلمه کړی دی. او میلمه څوک دی؟ میلمه یو ښه شاعر دی، یو تکړه شاعر دی، د سره سره یو ښه انسان هم دی. نو ملګرو، وخت مو نه اخلمه، راځئ چې میلمه ته په خپل پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي ووایو. ډیر محترم او ډیر ښاغلی راحت شاه سمندر صاحب، تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایم. ډیره مننه صالح نادان وروره. لاول خوزه د ټولو نه مینوالو ته د زړه د کومې نه سلامونه کوم، او بیا ستاسو مننه کوم چې تاسو مونږ په آینه پروګرام آینی پروګرام تر وبللو او مونږ لم دومره درناوی راکو. ستاسو نه هم ډیره زیاته مننه کوم. راحت شاه سمندر صاحب، دا راته ووایه چې ژوند مو څنګه روان دی او څه مصروفیات لري؟ د الله پاک فضل دی، ژوند خو ښه په مزه کې روان دی. او د ایمپل هم اوس شروع دی، ایمپل تیزی شروع دی. د رحمت شاه سایل د نظم عمرانی مطالعه زما ټاپک دی، او تقریبا بس د میاشت دوه کې به کور. ډیر ښه ده راحت شاه صاحب. دا داسې به هم ډیر مینوال پیژني، خو بیا هم که زموږ دغه آینی مینوالو سره مو خپله لنډه شان پیژنګلو وکړه نو ډیره به ښه. زما نوم راحت شاه سمندر دی، او د پلار نوم مې ظاهر شاه دی. د مردان ضلع سره تعلق لرو، تحصیلم تختبی دی، او د کلی نومم حمید شاه کلی سنگه دی. ډیر ښه ده راحت شاه صاحب، دا راته ووایه چې د شاعرۍ آغاز مو د کله نه کړی دی، او داسې سیلت او داسې څه حادثه مخته راغلې وه چې تاسو یې په شعر لیکلو باندې مجبوره کړی؟ شاعري خو ما د اتم کلاس نه شروع کړې وه، او تقریبا چې د 12-13 کالو ما، او داسې بس قدرتی شاعري و راورېده پر را باندې بس کولم، سو مجبورۍ نه ما نه ده شروع کړې شاعري. سمه ده راحت شاه سمندر صاحب، دا راته ووایه چې کتاب مو چاپ ته او کنه، او کنی وی چاپ نو څه اراده لرې؟ کتاب زمون لا چاپ نه دی، خو اراده ورته شته دی. زما د کتاب کمپوز شوی دی، او نوم یې دی زړه مې ورته لاسو کې نیولی دی، د میاشت دوه کې انشاءالله چې راشي. ډیر ښه ده، مونږ به ورته منتظر یو. الله دې وکړي چې ستاسو دغه شعري ټولګه چاپ شي او زمونږ تر لاسو راورسي. راحت شاه سمندر صاحب، زمونږ دغه مینوال په دغه تمه دي چې مونږ به د راحت شاه سمندر صاحب نه خوندور شعرونه اورو، نو خپل شعرونه ورته ډالۍ کې. یو غزل دی، نظر دی وانخلی تور خال دا ننګو پسوکو، نظر دیوان اخلی تور خال دا ننګو پسوکو، ځان در تزک لوګی کوم د سپیلنو پسوکو. چا ورته سویلی دی چا د جړولی لیلا، چا ورته سویلی دی چا د جړولی لیلا، لکه شبنم اوخ کې انختی د بڼو پسوکو. بیا مینه پرېدا او خپل ځان ته چې پتنګ نه وي، بیا مینه پرېدا او خپل ځان ته چې پتنګ نه وي، چې ورتولې خپل ځان نشي د لمبو پسوکو. ته په ځوانۍ کې لږ سوچ وکړه په ځان پوه شه، ته په ځوانۍ کې لږ سوچ وکړه په ځان پوه شه، شیرا گزاره به چې ګرځي د بلو پسوکو. بلبل ته ګوره چې په ګلو کې اوس ښه نه هکړي، بلبل ته ګوره چې په ګلو کې اوس ښه نه هکړي، ګلاب پرېدي او پر ګرځي د پوچو پسوکو. زه سلختې نیم سمندر یم، لاهو به دې کم،
زه سلخته نیم سمندر یا ملاحو بده کم واغیار مگرزا بی خوب بده چپو پسوکو واو دیر خد دیر الا نور سه شیرونه منوالو تا داده بل یو غزل ده چه پای خسا چه پا خوبونو که میاد کللی ده خپل زرگی فرمانونو که میاد کللی دلتا میتا تا حاپیریوی او ال تا هورا دلتا میتا تا حاپیریوی او ال تا هورا اے پا دنیا و جنتونو که میاد کللی که ده سپوگمه سر میتا لتشبیه در نکللا که د سپوږمۍ سره مې تاله تشبیه در نه کړله نو د بوډۍ د ټال رنګونو کې مې یاده کړلې کو د سپوږمۍ سره مې تاله تشبیه در نه کړله نو د بوډۍ د ټال رنګونو کې مې یاده کړلې په ما الهام راغی اکدم راته را یاده شولې په ما الهام راغی اکدم راته را یاده شولې بس په غزل او په شعرونو کې مې یاده کړلې د الله کور ته پجرګل اړم استاد پاره دا الله کور ته پجرګل اړم استاد پاره په دواګانو د منځونو کې مې یاد کړلې ګودرې شړې وي منګي ټوټي ټوټي پراتو په هغورانو ګودرونو کې مې یاد کړلې په تاویزګرو مولایانو پسې وګرځیدم په تاویزګرو مولایانو پسې وګرځیدم د باباګانو زیارتونو کې مې یاده کړلې زما په جسم کې د وینې په ځای مینه دستا ظالم ځان له پرګونو کې مې یاده کړلې یوازې ما ته قلندر کچکول کې یاده نه وي یوازې ما ته قلندر کچکول کې یاده نه وي زه سمندر یم په موجونو کې مې یاده کړلې واو واو ډیر ښه ډیر خوندور شعرونه مو راسره شریک کړل مونږ ته خو ډیر خوندونه واغستل او مینوالو به ته هم ډیر زیات خوندونه اغستي رات شاه سمندر صاحب تاسو نه یو نړۍ مننه کوم چې د قیمتي وخت نه وخم راويستو مونږ سره په دغه مرکه کې ناشته وکړو ډیر مننه جی او مینوالو ته د زړه د کومې نه سلامونه او نیک هیلي احترامات ډیر زیاته مننه کوم مینوالو په دغه نننی خبرونه کې را سره ډیر محترم او ډیر ښاغلی او ډیر ښه شاعر راحت شاه سمندر صاحب میلمو چې تاسو ترنه ډیر خوندورې خبرې او خوندور شعرونه مو ترنه واورېدل تر روانې خبرونې پورې ما صالح نادان او ما سره ناس ملګری او کیمرامین عثمان ته ورکې اجازه د لوی الله په امان.